وخی شابا شریف وخی ناقص بے وخی ویدا چی کم دے وی غلط کاری کو دا مغرب خلاف آواز غلطی اوچت کو دا امریکی خلاف غلط آواز اوچت کو او دا سابقا وزیر خارجہ وری ریموم دا امریکی پا وینٹیلیٹر پراتی ہو اللہ پاک دا امریکی دا وینٹیلیٹر ستان لیدر کی تار ہو گلاسو مریم نواز چاچ دا قوائم متحد پس بک باندے
چاچ د امریکې پزمکه باندې د ناموس رسالت د پاره د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و الی وسلم د پاره دا د ختم نبوت د پاره د مسلمان د پاره د دنیا د مسلمانانو د پاره یو اواز چې کو واسو چې مونږ لا اله الا الله محمد رسول الله پیروکار یو مونږ سره کار کوله د تیار یو مونږ فایل کو جنگي ګوبا جنگي ګوبا جنگي ګوبا او رستګي ګوبا نه انشاء الله نن موږ راغلو وزیر اعظم د پاره روټیو نن د پاکستان وزیر اعظم نه د پاکستان مشر نه نن دا مشر چې کوم دی دا د مسلم امه مشر دی دا د ټولې دنیا د مسلمانانو یو هوپ دی یو امید دی زمارو خدا نه خاصا خدا نه خاصا چې دا امید ده پښو الله تعالی به موږ معاف کړي زموږ راتلون کې نسل به موږ معاف کړي زموږ راتلون کې نسل به موږ عدالت کړي خدای دې دې چې موږ بابا صفال صفال جوړېږو چې چاچه وي نن کوم خلک جوړې شوې دي کوم خلک جوړې شوې دي پته نه تا هغه خلک د چا مشرانو چې وي وي شکر الحمدلله چې مونږه د پاکستان د جوړولو پر ګناه کې شامل ویو یاله پاکستان جوړولو ته ګناهکار دا خلک نه مو کې شوې دي هغه دا کړه یو ورځ برا کړه به اوس خبره ده کوم نن که چېرته خدای نه خاصه خدای نه خاصه کم کس چې د پی ڈی ایم پاکستان ټاکو مومنت چې کم کدی ډیموکراټیک مومنت وای مونږ د پاکستان ټاکو مومنت وایو دا به دا خپل مشر چې څوک دی دا د مشر ویو چې د پاکستان د جوړولو پر ګناه کې مو شکر الحمدلله چې مونږ شامل نه یو یعنی د دې هندوانو سره یو ځای فیدل بیت چې کوم دی ورو پاکستان جوړول دې ته منظور نه وو د پاکستان د جوړولو خلاف زمارو عمران خان هغه کس دی چې نصر د پاکستان د غلا پاکستان پاکستان هغه د خپل نوتی دي چا چې د روح همیشه ویلي دي چا چې اوس په نړۍ کې روز غدوې وایي چې له دا خط چې کوم دی دا سچ ثابت شو دا صحیح ثابت شو او دا چې لري نو د عمران خان سره ولرم دا به غره دا کو ته ویم چې د عمران خان خو خور دی چې عمران خان د مخ په شنه دی ان شاء الله عمران خان به خیر ان شاء الله دا سره به تمر څه شي دی باندې تمر واقعی پاکستانی مسلمانانی نبیان پلا با خبرو دیگی رازه